والشهادة او پخکار باندې الکبیر المتعال ډیر لوی دی اوچت دی سواء منکم من اسر القول برابر دے ستاسنا پا علم دا اللہ کے آسو کو اسر القول چی پٹوی وینا ومن جہر به او ہوا چی خکارکوی وینا ومن هو مستخف باللیل او آسو کو چی پٹی دن کے وی دشپی وصارب بالنهار او دن کے وی دورزی له معقبات خاص د انسان په حفاظت کې یو بل بصیر راتلون کی ملائک دي د انسان حفاظت کوي راتلون کی ملائک په نمبر باندې راځي او هغه د انسان حفاظت کوي دا د بنده لپاره مقرر دي چې هغه د شپې چوکیداری کوي او څه د ورځې چوکیداری کوي دا غیر خپل وخت مقرر دی له معقبات من بين يديه ومن خلفه خاص تلرا یو بل بصیرات ان کی ملائک دی من بين يديه مخی ددنا من بين يديه مخی د انسان ومن خلفه اور استردنا له معقبات د بنده لپاره مقرر دی ملائکو چې په نوبت سر راځي ابن کثیر رحم الله داسې وایي من بین یدیه مخکې ددنه ومن خلفه او رسي ددنه یحفظونه من امر الله چې حفاظت کوي دده من امر الله په سبب د امر د الله ان الله لا یغیر ما بقوم یقینا اللہ تعالی تغییر نراولی فیو قوم کی حتی یغیرو تردی چی بدلے کلیدیو ما بی انفسهم اغا چی دیو پنفسنو کری ان اللہ لا یغیرو حاصل لا چی دا اللہ دا طرفنا دا انسانانو دا حفاظت دا پارا دا غا پرشتو یو پیرا دا اغا پیرا باندی رازی لیکن کله چې کوم قوم د الله د نعمتونو شکر او دغه اطاعت پرېږدي او بد عملي وکړي او سرکشي اختیار کړي نو الله تعالی په خپل هم هغه حفاظت کوي خو بیا د الله تعالی طرف نه قهر او غضب هم په دیو باندې راشي خو بیا دیو د الله تعالی دا غضب او دا قهر نشي بچ کېدی په یو قوم کې یو کاری که دا قوم دا کار د ځان نه په خپل وینستو یو قوم راولګېدو په هغه کې یو غلط کار دی او د ځان نه کار نه وباسي نو الله یې ترې نه لرې کوي البته که اوس دا قوم په خپله د ځان نه دا شی لرې کوي دا کار لرې کوي نو الله تعالی بیا هغه لرې کوي الله تعالی بیا دې حفاظت کوي ان الله لا یغیر ما بقوم یقینا اللہ تعالی تغییر نرا ولید دہا حال چوی په یو قوم کې حتی یغیر ما بانفسهم تردی چې بدل کې د دیو هغه چې د دیو په زړونو کې لري واذا اراد الله بقوم سوءا او کله چې را دوکړي الله تعالی په یو قوم سوءا د څه تکلیفو فلا مرد له پس نشتره واپس یغلرا وما لهم من دونه من وال او نبوی د دیو د پارا من دونه سوا د الله نه من وال سوق مددگارو هو الذي يريكم البرق دا الله تعالی ذات چې خیتا ستا البرق ابرخنا وخوفا دفارا د ویری وطمعا او تما وينشئ السحاب الثقال او پیدا کوي هغه درنی ورزي دا الله تعالی عذاب دی چې تاسو ته برېښنا خي د بار دا ویری یعنی داسې څه کسان وي چې د هغې دا تمه وي چې په موږ باندې باران ونه شي یعنې هغې ویریږي
او بعضې کسان وي هغه وایي چې په موږ د باران وشي تمه وي نو الله تعالی هغه برېښناګانې ښیي د وجې د هغه خوف او د تمې نه ویسبح الرعد